Tas. Heck, head is the car. And this is head. Boss on the tas. Boss. Betting to. رامت تاس مو وګاټو لومړی توپوهنه او کټو پچونه مونږ لومړی توپوهنه کوو او لومړی بال بیا هم په سوکو تو پچون کې باندې نو مان شاه په سترایک باندې ده او لومړی بال لو بول کیږي دلته میډاف تا نجات مسعود باندې هم خبرې کوو نو نجات او شمس دلته غټ شاټ کوشش بال د باونډري لاین نه بهر دی وی غټ شپږی ځله پاره او داسې کار چې نن د نو مان شاه اراده یو مخې نه دی دغه بال چې رسیدلی و نومان شاه هم په ډېره ښه توګه سټیټ واخیسته او شپږیزه یې ترلاسه کړه څه په زړه پورې لوبېدنه خلاص بیډنګ او نتیجه هم د شپږو منډو یقینا په لیدو باندې دغه شپږیزه کوم ډول لوبډله ترې تمه لري قسم لږ څه لیټ راځي بیډنګ ته یو ځل بیا هم آوټ سایډ ایج ته بال د تړمن باونډري لاین په طرف باندې خلیل احمد هڅه کوي نه توانېږي یو څلور نورې منډې آؤٹ سائڈ ایج او لکی سکور یې ګڼلی شو د نعمان شاه لپاره که څه هم هغه هڅه کوله چې دغه بال د اکسټرا کور په لور یا هم سټیټ ولوبوي خو هغسې ونه شول بال د تاویدو په اساس د بیټ په پاسنۍ څنډه باندې لګیږي او نتیجه هم د څلورو منډو ترلاسه کیدل دي تا او تا دې د ما لوبډلې ډېر ښه رهبري کړې ده بیا هم د غټ شاټ کوشش بال د ډی پوینټ په طرف حمزه هڅه کوي خو توانېږي نه او دې سره یو بله سدو ډېر ښکلی پیل دی لکه وړاندې چې موږ یاده وکړه نعمان شاه په شپږو توپونو په دغه اوور کې څوارلس منډې ترلاسه کړې سره د انتخاب شوی وي قدمونو استعمال او ډاون د ګراوند او څلور منډې چارج دی بیا هم بیټ د حضرت الله ځاځي لومړی سدو وروسته د بیټ څخه راځي ډېر ښکلی شارټ سلیکشن لږ څه مخکې راوتو مخکې لږ چې بال بریک شي روای غست د سلور منډو لپاره سلاټ کې ورسېدلې او دته او په آن سایډ باندې دلته سلور منډې ترلاسه کیږي د حضرت الله ځاځي له بیټ څخه د ځل بیا هم آؤټ سایډ ایج لګیږي او نتیجه به هم تابان د سلور منډو ترلاسه کیدل وي بیک ور فاینډ پر لور دغه سلوریزا ترلاسه کیږي وخیاری بدلته ځاځي له څلوریزې وروسته سټرایک بدل کړ ځکه نعمان شاه هلته ډاډه ښکاري د شمس الرحمن په وړاندې او دلته ګورو چې څلوریزه هم ترلاسه کیږي نعمان خلو بګي د سپینرانو پر وړاندې زړور دی یو ځل بیا واو ون ټیپ باونډري اها شپږیزه کې څلوریزه شپږ منډې اکسترا کور باندې راغستنه ده بیک فوټ ته لاړو ځان ته روم جوړ کړو ډیر خاندار سره د اکسترا کور طرف باندې د څلورو منډو لپاره یې ولوبو وا څومره ښه شارټ سلیکشن دا ځل بال ډیر ښه میډل شوی و او نتیجه هم د شپږو منډو ترلاسه کیدلو یو ځل بیا داسې ښکاري چې حشمت شهیدی په خپل نجات مسعود راوند د وکټ او دا ځل شاټ او میډ وکټ کې شپږ منډې ترلاسه شوې اوس د پورې او ښکلې شپږیزا عالي ننداره د حضرت الله ځاځي له لوري او کله چې حضرت ته روم ورکې نو ریزلټ به همدای ډېر خزینې راواغسته ډېر خزینې راواغسته لږ څه شاته بال ضروري وو هغه هم روم واغستو بیک فوټ ته راغی او چې حضرت ځاځي کله روم واخلي د فاسټ بالرونو خلاف کچھ یہ ٹوٹل بور کی پسکر روڑ باندے بندے ملے پارا مخ کے رازی بال لو بوانا دا بونڈی لائن پر طرف باندے سلور نوری منڈے دو تو بونے باندے نجات دا لس منڈے ترلا سکی دام شاہ تا بالو بیک فوٹ تلاڑو حضرت اللہ زادی یو زلبیا بیا یہ ہم زانتا روم جوڑ کر او سلور منڈے ترلا سکڑی کامیابا تیس حالات وړاندې کوونکی افغان یونایټډ بانک کشتی په ملي شلو ډېر جام سیالیو په دوام دغلته بال له باونډري څخه بهر د څلورو منډو لپاره ښکلی شاټ خلیل احمد دا ځل یو څه وړاندې بال گزار کړ او په سمه توګه تعقیب کړ د بیټ لاندې راوسله باونډري څخه بهر ولېږه ښکلی څلوري زوا یعنی نړیوال جام کې لوبډل مشر راشد خان او
بالکل دا توپ اپر کر دا تھرڈ مین باؤنڈری څخه دا باندي زړه پوری شاٹ د شپږ منډو لپاره څومره ش دو درې ځله دغه هڅه نومان شا وکړه خدا زل بالکل په زړه پوری ریپلی ګورو ډیر ښکلې په زړه پوری ډیر کم دغه شاټونه لیدل کیږي واو پلیدلو ارزی دغه شاټ بالکل بالکل ډیر ښکلې شاټو بالونو احترام کړی دی دواړو لوبغاړو شاټ د ازل د حضرت الله زازیل لوري او بال لبون ریچ خبر دی وی بلی غټش پګی ضلع پاره ورګزار کړ دا خکری کړ دی بوس کلب ډلا نور څ غواړي له حضرت زازی څخه زازای خراستون شوی په روانو سیالیو کې ډیر خلو بیږي یو سل او شلم شپږی زوا په روان کوشته په شل او رزام کې یو ځل بیا د غبال د حضرت الله زازی لوري فاین لیکتا چلور نوری منډه تر لاسه کیږي حضرت زازای دی چې پر لپسې شاٹونه تر لاسه کړی دی او توانې دلای دی لښپګی زی ورستا چلوري ز تر لاسه کوي او دا کلته پسون جو کې د نجات مسعود پر هر دی و بګورو یو ځل بیا د غبال لبون رئیس خبر د شپګو منډو لپاره دغلتا زازی سراوان کړی دی بهترین خولی لو بروانه کړی دا او د یو غاټ هدف لپاره مخکې تا کوي له نو منشا سره ملګرتیا کوي امیا به دا یو څکا ول غواړي زازای پروانه لوب کې لوس بال نڅخه خا استفاده کړی تر سره کړی دا ودی او دا اصل بالکل ځای په ځای باندې او توپ ته لوب غالي څخه دا باندې یو چټک شپږی ځله پاره احمد شاہ دورانی دش پگیزی اشارہ ورکڑا او دبل تو د غشتلو خود تل پسکرین داس شکاری چی تو بیر تلو بغالی ترازی بالکل اغه مینوال چی د لو بغالی څخه د باندې یو ځای ناستا او د غتوب بش پلام کاری وکړل لو سارانو سره اوه پرلا پسې اسمان څکش پگیزا سلطانیش پگیزا واہ سمر پزڑ پوری سمر پشکل انداز باندی زائے پزائے باندی دا غزوان لوبغاڑی پوڑان دی نوے لوبغاڑی ینگسٹر دا یو سینئر لوبغاڑی پوڑان دی تو پچونا واقع نم چے پریشر وی دا داس یو ہٹر پوڑان دی لک حضرت اللہ زازائی او ہو ہو سمر شا سمر پزڑ دا خلیل پوڑان دی با بالکل صحیح تو پچونا صحیح پچنگ کو دلتا وکٹ ساتوں کے هڅ ونه توانی دوی چې دغه توپ راو ګرځي د دې سره د لوب څار بسم الله شنواری اشاره څلور منډي بالکل بای څلور منډي راغله دغه تا خلیل احمد چې است سلوبه کې ګورو چې د دواړو بیٹسمنانو په وړاندې چړول مخکې تک کوي دغه تا سټریټ مخامخ دغه بال له بون ریس څخه بهر د څلور منډو لپاره واو په دوه وستو پونو باندې چټک پنځو سي زاد حضرت الله زازي نن بیا اراده خطرناک دي نن بیا سټایل مختلف تا بالکل برت کوون کې تو په نه تر سره کوي په هر تو پاندې غواړي چې غټ شار تر سره کوي خو تر دا مهاله د بندي امیر تو پاچونکو کم دغه سي پلان حضرت الله زازي ته واو بیا هم ښکلی کار چات بالکل هڅه وکړه ګر ساتونکې نتوانی چې دغه توپ د څلورو څخه راوښغوري او چټکه څلوري ځه د حضرت لبیټ څخه په څلور وستو په نو باندې پنځه پنځوس منډي ریپلی ګور واو څومره ښه شاو ونس اگین 38 اف 27 بیگ شاٹ هی هاز فاوند دی گیپ گریټ شاٹ سٹینڈ اینڈ هیمرینګ اٹ تھرو دی آف سائیڈ a shot of authority from Noman Shah. Excellent batting this is from these two. Fantastic batting display by Siang Pe. Noman Shah
standing tall and they've rotated the strike. It's a pure display of quality batting this time around. Look at that four shot. No Mansha. That's stand and deliver and a sign of authority. Brings up a half century in some gorgeous style. Excellent ball striking, coming down the pitch and hitting it on the rise as well. Look at this, down the track, full extension of the arms. He has enjoyed it. Beautiful ball striking from Noman Shah. The boost region. Surely go after each and every delivery. Thrashed it nicely, beautifully played over the extra cover region for four more. Yes, dropping it short, marginal short width given. He's willing to play attacking shots off the back foot, over cover and into the gap. Down the ground it's going. It's gone over the scaffolding for six. What you have got to witness here, Devinder. Fantastic batting from this duo. Noman Shah and Hazratullah Azazai has been on fire this afternoon in Kabul against the Bandya Mir region. It was in the slot. That's been slogged nicely and all the way for huge six. A contest between Noman Shah and Hazratullah Azazai. Beats the fielder, beats Ashmatullah Shahidi, and the ball runs away for yet another boundary. Well, runs continue to flow in Kabul. Well, he's been bludgeoning the cricket ball very hard. He just cannot believe it. A gentle push down the ground through the extra cover region. Beautiful placement, and ball zooms across this lush green out brute pass. Yes, the angle away, Kareem Jannat has struck. The skiddy nature of his bowling has paid off and the partnership has been broken. Against the runoff play, against the course of action, Afghanistan will definitely get a huge fan base. It's top edge and the ball runs away for yet another boundary. Najibullah has run off the mark with a boundary. Streaky, lucky. Ball holding into the pitch. Little bit of extra lift as well. Wanted to heave it over mid-wicket, getting the top edge. Need to maintain that. They've got Rehmat Shah coming in. That's down the track and the ball has been played nicely and the ball will race away for the boundary. Noman Shah continues to bring runs for his team. Delightful stroke coming down the pitch. Square driving. It is best of vintage stroke. All along the carpet for four. آغاز لطفا دوز به خاطر تیم بوس و به خاطر شایقین کرکت. عرب گل مودر غلریر پز لپاره بهترین او لو پیاله دلتا خشرو کړی دا نجیب زدران که ته هم حضرت ززی وکړل لاس ور کړی خو یو بل چپ لاس یو نجیب زدران په دغه ټورنمنت کې ډیر خپوم کړي او غواړي بچی دغه فام هم دغه ډول دوامدار وساتي. رب گل محمد په لومړیو کې یو څه اکسپنسیو قیمتي د ټول بالران تقریبا جام شه از طرف کریم جنت فری هیت و این هم استفاده از زمین و بزرگ به خاطر انجام دادن شش دوش بزرگ و عالی و بلند او څومر بزل پوره بهترین سلاټ کیو فری هیت ضرورت دیپ کریس کلاړیو څه شاتا نجیب زدران او بال بونډر ته بهر ان له لبغالی ته هم بهر دی استریش بگیزی لپاره بالارای قبلی تیم بند امیر البته در کل وظایف را خیلی سخت ساخته بر بالارای فیلی چون که بازی حمله آور دوام داره از طرف تیم بوست و هر بازیکنشان تا به آغاز آهسته ای دارن بازیکنهای تیم بوست در مقابل عرب گل و این هم یک شارت زیبا بلند و به خاطر به دست آوردن شش دوش نومان شاه است که بازی حمله آور خود را دوام میدهد در مقابل هر نو بالر شفل که او دالوم لی ازل ندید چه در عرب گل پولانده نومان شاه دغه ډول شاټ راولی او څه مخکې شبل سره او مخکې پیچ کړ ډیره ځله وړه توپ څه ونه دا وه څو ځل یو څه وروسته لږ وروسته شاته نو کولی شي ستونزه جوړه کړي کټ پس د پورې ما مخکې دا ښه بالو خو کټ پس د پورې ضرور نومان شاه د خرابو توپونو نه استفاده کړې خو دا ښه توپ چې وی شو کولی د بیک ورډ پوینټ او ور سره
پاینټ ترمنځ د څلور منډه لپاره ولو بای پس د پوره پلیسمنت یقینا ټایمینګ و پلیسمنت فوق العاده خوب اما در کل قسمت با نفع تیم بوز و با نفع بوز پارتنرشپ تر روان دی این هم شارت زیبا و مقبول از طرف نجیب الله زدران قسمی که یادآوری کردیم پلان و استراتژی واضح آشکار هر بازیکن تیم بوس میخواهند که در مقابل بالرای بند امیر مثل حضرت الله زازه بازی را پیش ببرد خصوصا کپتان تیم نجیب الله زدران در بازیکنی که جدیدن پیوسته با نومان شد سپا اپس چمبانی و پدیر خوده بلی سرور و اخیص آن ساید که یا هم بیتشتا ده و آلتا فیلدر نشتا ده خطو بچه ونه ندا پا اپس اس چم که یو چخ پا فاصله که بال ام دا وجه ده چه پدیر خوده بل سره ایت کل هم نگواری چی ده غلو الموقع للاس ورکی زکم کور که فیلدر دنان پا سرکل که و لانگان دیر فزیا سره امغه چې د دغه خالی غانه په استفادې واځي اکسترا کور فیلډر یې کلیر کړو په ډېر خړول سره یو باونس رستا روانه سیالي کې اوستر هدف ورکړ او ډېر مهم سیالي د دوی لپاره چې باید بریا بګه خپل کې او سی و خالی دنا سی و پزړه پورې لیدنا یو څه مخ کې د ازل پیچ کړ خلیل احمد او بل اخره بال له بونډرې ته بهر د شپږ منډو لپاره بیل دغه ور په شپږیزا شو یو او پای هم په شپږیزا تر سره کېږي او هغه هم د بل چال لورینا نجیب زدران او ده سره ستراتیجیک ټایم اوټ هم یانگستر دی وکټ کیپر بیٹسمین اف افغانستان انڈر 19 نیشنل اٹس کمنگ فائن اٹس کمنگ فائن فور فور Everything working in favor of Noman Shah. 84, just 16 away from his century. Outside edge, away from the keeper, going fine to the boundary. Focus on the offside, in long off, in position on the offside. Full delivery, low full toss, driven and driven away. They got the fielder on the boundary. He's coming back for the second. It's a high throw, and he reaches there. Puts in the diving effort. Puts the run out. Is holding the ball in his hands at the moment. The bat is around a couple of yards away from the crease. This angle will explain it better. Frame by frame as they move. He's breaking the stumps with ball in hand. And it is Noman Shah. So he is unfortunate there. Moment. Najibullah strikes it down the ground. It's gone for six. 40 of 22 has become 46 of 23 now. Yeah, back to back full toss deliveries by Kareem Jannat. Over pitch and smashed it down the ground. To Ramesh Shah. Driving it obviously through the extra cover. Bouncing away to the fence. Bouncing away to the boundary for four. Elegant stroke from Ramesh Shah. He's off the mark. He joins the party too with a boundary. Against the tide, the ball was coming back into the batsman, presenting the full face of the bat. Not hesitant to get it over the top of extra. Ramesh Shah. Beautiful stroke. Stand and deliver. Touch, class and elegance from one of the best batters in Afghanistan cricket. Yeah, what a good hit that was. Khalil. Edged away, down to third man for four. It's tricky. It's four. Crowd is having fun here. 50 up. Well, he started in this fashion, getting the thick edge early on into the innings and now getting to his half century in the similar stroke. This angle away from the batsman, trying to thrash it through the onside, getting the top edge, leading edge, and ball flies over the wicket. Him, and now Najat Masood to bowl the last over of the innings. Ramesh Shah! Ramesh Shah has deposited that one into the stands for six. Delightful stroke
from Mr. Reliable. Unbelievable. 18 of just 5 deliveries for the batsman like Rahman. It for a maximum, yeah. Here is Mashood running away from us into ball to Najibullah, and Najibullah is getting a full toss. He's hammering it straight up there. The fielder on the boundary going in there, takes the catch. And he's caught in the deep. 20 overs have been bowled. It's been tremendous batting exhibition from the team. Boast Najibullah perishing in the cause of acceleration, caught on the boundary of the last ball of the innings. This has been tremendous, tremendous batting display from the team. They will be more than happy the way things have unfolded in the batting department. They were positive from the beginning, Noman Shah in particular. Or they might lose the first game of their tournament here. Noman Shah, the wicketkeeper batsman for the team, 86 of 53. Zibullah, once again accelerating well, getting a half century. All the bowlers leaking runs, 1 for 4 with 14 extras. When Bande Aamir, they come out to bat with a strong batting lineup.